السلام علیکم مینا والو امید لارم چې تاسو به ټول جو وای په ثواب کوټه کړی کی داوا کیه مخه تا راغلی دا چې جاوید خلک بل د چنچل ډر ولو خپل خزیم پانسی کړی دا او دا غینه بعد به خپل ځان تم پانسی چولی د دې ټول معلومات تاسو ته په دې ویډیو کې د کوم زم دا ویډیو د ساته تر اخره پورې ګوره چې تاسو ته پورې معلومات در ورسیږي د دې معلومات نو مخکې تاسو ته دا یادګین وکم تاسو کو چې زم په دې نیوز کلیک چینل کې نه وی وای چینل هم نه وی سبسکرایب کرے مہربانو کے تب زم دا نیوز کلک چینل دا سارا سبسکرائب کئی خواہ کے سارا دا ٹلے نشان ہوا ہے چی خواہ یو نوی معلومات ویڈیو تاسو تا پاسانی باندی تر ویاسی کی عزت ماں دا غشان تر دیرے واقعی با تاسو مخی تا تیر شوی بی او راغلی ببی چی سارا پاسی دلے خپل خزائی کتر کرے خود تر وسا پوری بم داسی نوی اولی دلے خپل خزائیم کتر کرے او داغی نباد بی خپل زانتم پانسی اچھوولی انن سنگا پا سوابی کوٹا کرے کی دا واقعی مخی تا راغلی دا چی جاوی وید خپل د چنچې یعنی د رشخیر د ورور خپل د در غریبی به کوله او کوټه چې غرما راغله دي نو اول خپل خزه پانسی کړی دا د اغه نه بعد چې خزه اغسته ده په کټ کې چولې ده څنګه ک پانسی کې به خپل ځان پانسی کړی دي او عزت مند د جاوید خلق دوه زامن او یو لوري و دغه ټیم کې د دغه بچی خپل نه کړی د ختم د پاتې غر مازګړی غونټ ټیم شو په کلی کې شو شرابه سازه شولا او کلو خلکو ټولی عمده چغه کړي چې آشه خزه خاون چا پانسی کړي چې دا پوسټ مارټم خاصه چې وشون نو دې چام نو پانسی کړي نه په چا ډاس کړو خزه خاون په ساری اول خپل خزه پانسی کړي وا او دا غې نه بعد به جاوید خپل ځانم په خپل باندې پانسی کړي او د کلو خلکو دغه پانسی ته د غربت نوم ورکړی دی چې د غربت د وجې نه دې خزه خاون ځان په خپل باندې پانسی کوي مینوال د دوی په هر باندې تاسو څخه ته ختم نه سره خپل اعلان په کمنټ کې شریک کړئ زمونږ د سره نه نه معلومات ته دې سے پوری دا نوی معلومات پارا تا سارا سمن نیوز کلک چینل دا سارا سبسکرائب پی خواہ کے سارا دا ٹلے نشانو وخائی خواہ یا نوی معلومات ویڈیو تاسو تا پاسانی باندی تروائی